دا هغه خلک دي چې شینسترګي امریکایانو سره څنګ په څنګ باندې ګرځېدلي دي. دا هغه خلک دي چې پر معصوم افغانانو باندې بمبارونه کړي دي، اتلس کال افغانستان په اور کې نیولی دي. نن دوی څنګه نه شرمېږي؟ دا شرم چیرته ده؟ دوی ولې ونه شرمېږي په دې باندې چې افغانان اوس هم په وینو باندې سره دي، او دوی اوس هم دا نارې وایي چې موږ خپلواکي، یا موږ د افغانستان خپلواکي کوو، یا موږ افغانستان ساتو. افغانستان الحمدلله هغه مشران لري، هغه شملور مشران لري چې افغانستان یې په خپلو وینو باندې ساتلی ده. دا د دوی خبرې نه دي چې دا غنن هم دا شینسترګي جنې اخواته سي، انشاءالله 15 ورځې به هم دوی په افغانستان کې قائمه پاتې نسی. ځکه تاسو د دوی اوسنۍ حالات وګورئ چې دوی په کوم حالات کې روان دي. شاهین صاحب محترم، زما دپاره دومره خبرې اوس بس دي، که بیا بل ور ماته وخت رالی بیا به خبرې وکړو. سلام علیکم نظامی صاحب. موږ خو ډېر دولت په افغانستان کې ولیدل، داود خان دولت و مثلا ډاکټر نجیب و دنور و حقلی در رقم نوی چه مثلا یه والی بویسته شا بیا با یه حکماندان دوزن غیق وکا چه نیمنم بل بودو بزنه نیمنم بیاده بیم و فقط چنگاریان حکومت نیم نو دلی یو ایسته کهی بلی نمانی پا خودی وزیر ویزن نیسته کهیم تا تکاره ای او دلی خلق روزی بیا دوتا بابا وی بابا هم در رقم دوست انسانی بیاده بیده دیگه ما خویی در سر رقم حکومت میروانی گران. مرای سلام تا تا لفت نونو تا لیدون کتا لاجو که چور پو جور بیاستی که موضوع راوڑه را او لاجو که تا سی کوا خواه سوالا رای اوال خواه انشاءالله چه زمان راگ دی راگ دی سم دی دا سی لگ لقا تا قطع کی نور سیده انشاءالله سم نور بسم زخم دیدی که زمان راگ سیده شدی و کتیر تا می راگ سیده در ام بیت ابغان و سی ابراغ اغبای دامور که مستی که اون مهربانی کیا نو ابدا دا چا کامرا خپل وخت چې دی وای دی غیری یا موږ ته کارم خري شو چې کارم درته دا دی راته مرنګ سفر در تک چې د عبد اداري اساس اصول افغانانو ته موږ دی دا څو دا غږ دې صحیح شي باور کو غږ دې صحیح نه راځي بام په خو خې بالکل غږ دې صحیح نه ده شاهین صاحب محترم د نظامی صاحب غږ صحیح نه ده نه پیغام څنګه چل دی غږ سم نه دی یو سلونو نه ستاب او پایته و خېزه و خو نظامی صاحب دې خپل ځای کې ان شاء الله غږ بوي سم شي یو سلونو نه سکه چیرې دې تاسو خو پایته و دې کو کني نظامی زما خو خنه زه خپل خپل مادر ثابت چې مداخله مکه او قربا زیم او بم ته جک شاهین صاحب محترم تاسو پریک دی چې وای تاسو پریک دی شاهین صاحب نه نه زه پریزه ما خدا قربا زیم او خلک تاسو نه خو دلته مونږ هم ناس ته مزایمت کوي مونږ ته تاسو چې ناس خو ما دی ورته چې غږ خراب ده باندې کنو بم ته خیزه او پایه ته خیزه ده خبرې خو ګوره نه تا ما ته ورته چې پایه ده خجاله په کومه مرتبه را کړې ده زه په جیک ځای کې خو ما تا تا ما چقدر بام تک انترنت می صحیح کار کوي خاص شکر ده چې انترنت سنده روش موضوع ته ورور دغه حکومت په د ټول د تاریخ د افغانستان کې داس حکومتونه نه وجود چې یو ولی است کی بل ولی د بل ځای نه وي چې بورګم شه کدام رئیس جمهور دا سره کوم حکومت ده ته په دوه کې څه وایي ورور خا ډیر مننه اول خو دې نه مخکې چې موږ په موضوع غږیږو دی رسول الله صلی الله علیه وسلم دیر خطوفه دا السلام علیکم و رحمت الله و برکات و بعد السلام نو رازو کوری او کرازو دی خبرو تا منگو تاسو گرو که تا مامت نور تا مامت نور دی کم زینا تا مامت نور شو درازی پا دی بانده لگ بیخچه نو غگی گو که نو دا وز خونه کی گی چه دی دنده منز نو زکر دا سوز ووای ما چه دا اشرفغانی دی کم از اشرفغانی شو دا گوندو تا معلومی گی چه سر خم اشرفغانی شو که زوایم چه کرزای سر خم کرزای شو گوندو تا معلوم ده که زوایم چه نجیب سر خم نجیب شو روسان و راوسته دا گوندشان معلوم دی زو شخصا دا وایم چه دا چه هر رقم ده معلوم ده هر رقم انسان ده دا سړی ولی استکی ولی وزنه استکی وزیر استکی یا نه استکی اچه چا کلی چا ندی کلی اغوان معلوم دی برور جد شما دا دیر وزده سلسله ده که چیر تم مخ پویوی نو داسې فکر وکړه چې زم په د یوویشتم قرن کې ژوند کوم زم د یولسم او دولسم قرن نه نه یم راغلی راځه په دغو موضوع وغوی چې د والي استکیي وزیر استکیي وزیر ورته وایي چې بور تو چې کار هستی
او عطا دو زن ورته وای چاګو سرش کدی باز ظرف 25 دقیقه ارګه میگیره خو دوغه بنده واخه گی ورته راست والا ګورې پم دې څنګه کېګه مخ تاسو حوصله نه لري حوصله خو لږه حوصله خو پیدا کړئ خو تاریخ دې زه دې اته ماما تاریخ شمه نه ده پکور د می اته ماما زیګیدنه نه مننه ده پکور تذکره مننه ده پکور پوس ګور دې اته ماما څنګه چې ته خلاف دې هغه نه زه درس چند زه خلاف يم خو ته چې یې خایته دغه راته وای چې دغه رئیس جمهور ایستکه یې اته ماما نور نه مني ته مې نه ځو افغان دوه څه دوه څه وای دوه دولت دوه اته ماما نور او دوه وزیر ته دغه دولت سره خو ارزیابی کوي ګورې یا خبر زر تا کوم یا دولت تا یا تمامت نور ده تمامت نور چه و دغه د سمره د غزب چه و غلای چه و د دې زر سره خلافم د زر ته نه وایم ګوري زه حق ته باید حق وای نه که ته باید نه کوی ګوري ای وګوره ای اطلاع چې په غیته قندور کې ولی وو وګو دو زنه وو چې او 100% عسكر د قندور تکی دی د طالبانو سره لاس لري د 100% چغه معلوم نه دی چغه راوستل شوی دی هغه دغه ساتین د قندور چارګل پروتدی و امریکایان دی ته دغه ته دغه خبر دی دوه منی آیتلای چی ستکړې د سیفای ورکړې آیتلای چی نیمانه او نیمانه د ګورې شاینا ګورې یو خبر زر ته کومه مونږ تاسو افغانان خصوصا زه اول په شمول زما ځان خیمه مونږ تاسو تاغه وخت پورې ډیر خلک استو وطن تم جمعنه استو هر څه تاسو چې زما ستا کور چلیږي زما ستا پیسې دی او زین راشي چې کله پیسې په ما طاقت شوي بیا هغه وخت کې وروره نه ده ما تا وروره د نظامم خلاف کیګو د دولتم خلاف کیګو اته د خپل د مذهب او د دینم خلاف کیګو لکه طالبانو غونډه چې وځ د دینم زده آیات الله نه غیږم دلی نه طالب ما یاد کړی نه مې القاعده یاد کړی نه مې امریکایان یاد کړی نه مې فرانسویان یاد کړی نه مې پاکستان یاد کړی دغه دولت مابین که دغه شهید لکه زه چې تو یې تا نه پوښتنه کې چې پښه دې څنګه ده یا د لاس څنګه ده یا د سر څنګه ده ته ورته وایې چې هغه د غره په سر باندې هغه ونې وینې ته بلې خواته ځي زه درته وایم چې دغه دولت کې چې دغه جنجال ده دا خو نه طالب جوړ کړی نه بل جوړ کړی دی په خپله باندې د خلک راوستي ځای کړی دی نن هغه خلک دی سره په خپلو قاتو کې په جنګ دي ته دغو دولت ته څه وایي بیا زور هم درکوي کمرید ازت یې جګجګ میکړي بیا چې ته خبر شې ګران ورورجان ته زه دې کش کوم ورورجان دسترخوان ته منډې وایي تشناب ته بلې خواته ځي ولې داسې کوي تو خو یو خبره ده خو ګوره تا د خپل خبرې وکړې زه تا خبرو ته مې غوږ نیولی وو که توهین مې درته وکړو که بده خبره مې درته وکړو بد دپاره مې بلاک کړه طالب نه یادم خیر دی غوږ نیسه وروره صحیح زه به هم تا طالب یاد نه کړم صحیح ده نه به امریکا یاد کړم نه به بل یاد کړم دغه دولت ګوره ګورئ یو دولت ګورئ دولت زه درته یادوم دولت کې هو شته دي داسې ځینې خلک شته دي اوس به زه درته وایم په دغه پارلمان کې صحیح ده دا هم د دولت یو غړي دي د پارلمان هم چې دا دغه دولت دغه جغرافي غړي دي دغه تا سره چې بل ورځ دلته ناست وو ای ته دته څه وایې دا غل ده که نه ده په شمول د دغسې نور هم څومره غله دي په دغه وطن کې په همدغه مشرانو جرګه کې څومره غله ناست دي ګورئ په دغه مشرانو جرګه کې هم چنان هم داسې غله ناست دي د افغانانو په سرونو باندې دوی سوداګانې کوي اجازه راکړه سوال درته کوم نو چې داسې غله ناست دي دغه دولت دغه غله نشي ایسته کولی نو دو دولت ته دولت وایي ګوره یو خبر وزرته اوس ګوره ګوره خبره دلته ګوره اوس ته د طالب د خولې را سره غږېږي او که نه د بل چا د یو افغان د خولې نه را سره غږېږي زه تا سره څنګه وغږېږم زه د افغان د خولې نه ګیله د پلاره کېږي که سړی ګیله د نمسي نه کوي زه ګیله د دولت وکړم که ګیله بې ادبي مو د جیولي نه ته خو زما پرېږده که نه وروره زه درته ما چې درته مخکې شروع کړه چې دا څنګه عطا محمد نور څنګه عطا محمد نور شو اسماعیل خان څنګه اسماعیل خان شو ته ما نه پرېږدې سیاب څنګه سیاب شو ته ما نه پرېږدې ګلبدین څنګه ګلبدین شو ته ما نه پرېږدې زه چې هغه درته وایم وتې ته تاریخچه بیانه چې تاریخچه بیان نه کوم ما درته ویل چې د ډنډې منځ نه څنګه ونیسم همدغه ګلبدین د ستا دغه موبین جنرال موبین تارې نه ده وژلی نه څوک وي نه زه نه زه درته وایم نه د جنرال موبین سره پلار په اول خط کې ورورانه د امریکایانو سره په جنګ زه به م انشاءالله تعالی ولګېږم دا چې چې ورورجان ګلبدین دا خبرې د تاسې دي بله ورځ چې زم زیاتي په کوم چیرې چپه شوم د بام نه راولویدم ووایه چې دا خو عطا محمدي نور ټیله کو بله ورځ به یو څوک ورورجان د کړکۍ نه راولویږي ورته دا خو ورورجان دوستم په لغته ووا تاسو چار چې د یوار ووینئ که په هندوستان کې که په فرانسه کې شاین صاحب دې سره ټیم ما ځای کړ تا توهین هم کوي او دا بالکل اسناد نشي غږېدل سمه ده نو چې تاسو یو چیرې ګیاور ووینئ که هر چیرته یې ځو ته وایي دا داسې دی دا رقم دا هغه دی طالب دی
مهربانی د تاسو اربکیان د تاسو روجانه دغه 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 څورته وی د دایشونو دوم ګیری درلودل نو هغه غون چیری دي خبرې دي زه درته وایم چې دغه دولت کې داسې نخوالی دي داسې جنجالونه دي ته راته وایې وایې هغه مغه د منبع پیدا کړه منبع زه درته وایم چې امریکا راوستلې ده مستی منبع باندې زه نن په امریکا نه غږېږم زه په دغه دولت غږېږم چې نه ځان اداره کولی شي نه ولس حمایه کولی شي نه سوله راوستلی شي نه خلک ته امنیت راوستلی شي او خپل والی چې استکه یې بل والی ورته یې نه منم د یو دی وکړ یو دی بل کړه د چنګړیانو روزانه د چنګې خو چې په هغه کې واشه په یو کاسه کې یو د خو خیز وایي یو اخو خیز وایي یو اخو خیز وایي او ته ورته نو سمته دلیل وایي چې دا څنګه شي بده شي خدای دې د با ما را خطا کړ په دوه دلایل خامو باندې خم السلام علیکم محترم قاضی صاحب سلام مس په خیر اغلله علامه وسطه را بوشه دبل ورسته گمنام مجاهد الله ده وسط خدا ایدی من گمنام و ما یکم که خلاص که میربانی و که اتاس گمنام سب خودم دیم گره دادی گمنام دیم ولی که گمنام هم یه غدی گنه من هنگ وقت پر که مرگره از یه جانم میربانی ها وان رو تا وقت پر که نظامی سباری و غدی گی خب ما انترنتون از ضعیف دیده مبارس انترنت ضعیف دیده خواهدیت های میلمانی شاهین سیب از ما اقای که نیل ما کس کهی شاهین سیب که از ما اقای که نیل ما کس کهی اوست بخواه که گوست اقای سامده میرا سلام علیکم و رحمت الله و برکات طول و مرگور و سلامون و نیکی هیلو برانی کم قاضی سیب تم خیر اغلاس توی ما ما از دلتا دا پیجیکس کاروی کیو که ارپورتا کم ادبیا خبری ارتا کم شاهین سید ما غږ شته مبارز صاحب غږ شته مننه شاهین سید قاضی سید ته وخت ورکړئ زه به لږ شه وروسته خبرې وکړم سمه ده قاضی صاحب مېلمانه لري را بوشید قبل ورته محمد خان ته محمد خان وروره سلام علیکم محمد خان صاحب سلام علیکم وقت کوم شاهین صاحب ټپون می بند وروره بخاری جوړیا شکر دی الله در تاسو ته قربان دي شما ورور جان شما مهرباني په دغه باندې موږ نن راغلی او اگر شي د موضوع وګورئ نه په امریکا باندې غیږو نه په ناتو نه په ورسا باندې یو تړون سید په دغه حکومت باندې غیږو چې دغه حکومت دغه نه اختیار نه لري چې والی بر طرف کی یا قماندان بر طرف کی د څه رقم حکومت دی د بیا وای چې راشه د ما سره د طالبان کینی سوله دی وتی زه څه رقم د تاسو سره کینم چې ته یو والی استه کولای نشي مهرباني سي شاهین صاحب ورور حکومت خو حکومت ته حکومت ته دی کار دی حکومت والی د دی کار ده پات اس موږ مستی کار چې دی موږ ورور موږ کې د یغه بدلی کاغه بدلی موږ ته دی وش سره کار نه لرو موږ مستی مقصد چې دی معلوم دی ورور زموږ مستی مقصد و ټول دنیا ته معلوم دی چې هغه چې لمر چې دی په دوو ګوتو پر اسمان څوک نشي پټلولای مطلب لمر په دوو ګوتو پر اسمان باندې پټیږي مطلب دی سر دی په خبره خلاص شاهین صاحب خو دغه خو معنی ما چې د سپاک صفو په وطن کې شرعي نظام قانوني نظام هر نظام وړم چې حقوق خارجي لاسونه نه دي د زمانه مر سره خو موضوع هم دغه د شاهین صاحب موضوع نو دغه زاسو لسته کوم دغه خو موږ دغه خلکو ته لاس باندې اوس پروته دي ولس خلک دغه والی است کی اولی ورته بر گمشه ته چی کار است کی مروس میکنی وای د شاهین صاحب حیات الله حیات ته تک ته رازق چې رازق چې دلته ناس رازق چې اشرف غنی په هغه وخت کې کسا په یاد چې برطرف کوي برطرف کوي کله برطرف کوي دا رازق دته نو خدای هغه موږ دی چې د وخت سره معلوم یو لیکن نو د وروره کار خلاص دې دې سره کم کی موږ ته خو هغه دې ان شاء الله که خدای کول وروره خپل خپل موضوع و چې نه زما غوښ وروي چې نور مې وروره نه زیرو معلوم عمر سره مخ هم شه الله دې وسط الله دې سره شیر کې قربان دې سم ریسام هغه وخت شی رازق لغړی استکوا رازق لغړیم نه منله وې زنه استکیګم دا وخت دی دوستم چې استکوا ترکیه کې نو ستو تقریبا څلور کاله ماوین دی رئیس جمهور وو ایستې نه شوی کړی څلور کاله ماوین دی رئیس جمهور وو ایستې نه شوی کړی
یعنی دغه دولت داسې چې ورته ګورم دا د کرزی ته حکومت نه د ډیر ذلیل او ډیر بیچاره او ډیر مسکین دولت ده. مهربانی صاحب تاسو وغه خان صاحب خانه ما یک دیم خلاص خان رو وغه یکی کنه خان صاحب خان صاحب خلاص من دای در رو گفتم مهربانی رو شد تاسو مراجع که پینگلیسیم چنون نشده شهیب خان بارگزای شعیب خان بارگزای بارگزای سب سلام علیکم تمایی کنم خلاصه های ودی خدای بندگانم بارگزای سب مایک دیده نخلاصی مایک خلاص که برور بلده تخانه در ملنگ سب غریبانه راجگوه راجگوه می نظامی سبینی خانه دی راجگ میکن ارتوه نیخلی و اقا وله سب رو را مایک خلاص که وله سب بارگزای سب هریو چی دادی لارد آقا گمنام مجاهد گمنام صاحب السلام علیکم رحمت الله و برکات و وردک صاحب من اول میکروفون دلک دیده این دلک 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 سعیده من نه سعیده میکروفون دلک دلک میرابونی سه میرابونی گرامه میرابونی زلگه میرابونی برو رکه میرابونی وقعی گیگه وغږیږه وروره زما آواز درځي ورته څه او بالکل آواز سم دی وغږیږه لالا خو موضوع خو دا خبره دی دا کابل دره کابل دوه سره حکومت دی کابل په 1500 کې دره دی کابل چې یو استکایي په دې نه باندې مني یو استکایي یو منفقهی بوینه کنه په دغه باره کې مهرباني وکړه ورته دا خو ټول خلکو ته د تاریخ نه معلومه ده ځکه چې څومره تاریخ چې وګوري دا دوی نه د افغان لپاره د افغانستان لپاره لګی نه دای د هیواد سوچ ته ورسره سره خپلې د خپل مفاداتو لپاره لګیا دي د وجه نه کله یو راولي کله بل راولي کله په یو نه مارځي کله په بل نه مامند راځي دوی د حق کوشش کوي ورسره تر بلې خو ان شاء الله دوی داسې په ترمخه به زیره کسانګ چې روس مات شول د هر انګ د دنیا چې سره خپل د دوی بادار څنګه ته شي ته به د دوی ورځ ګوره ا یو ان شاء الله اوس د دوی هغه وخت شوی دی چې کوم دوی په بګناه غنانو باندې چپی والی کوم ظلمونه کول ان شاء الله اوس د دوی ته هر ورځ تر بل ورټولېږي دوی د خپل ارت شي کوي چې څومره ظلم څومره ستم کولی شي ان شاء الله اوس د دوی هغه د کرزی وخت تر شوی دی چې کور په کور به ګرځدل چپا به والا په هر یو مجاهد پسې خان صاحب تاسو کوم غږیږي بیرته راځم تاسو ته ګمنامه ورور الله دې ما ګمنامه و سعید من نه میکنی قربان دی شما خان صاحب کو تاسو مای خلاص کی خان صاحب بین وی سی باندې ک اچ ای ان خان مجبور ده رقم این دسته خان صاحب واقعا گیگن مای کی خلاص دی خان صاحب خان صاحب الو سلام علیکم رونا و علیکم السلام خان الو الو بخی ده آواز می ده قرآن او تایت رو تورو ته سلامونه کومه ټول لیدونکو ته او اوریدونکو ته هالو غږیږه کنه غږ دې سم دی خان صاحب هالو غږیږه خان اورو غږ دې سم دی لالا سلام علیکم ورحمت الله وبرکاته شاهین صاحب ما غږ شته او غږ دې صح مبارزه وروره ډیره مننه شاهین صاحب تاسو ته یو ځل بیا سلامونه ونې کې هیل وړاندې کوم الله مو خوشاله لره په زړه پورې موضوع راخستی واقعا هم د کابل ګډاګي ادارې 55 حکومت ورځ تر بلې د ناچاری او بے وسۍ ناری وهي یو خوا د عامې روغتیا وزیر د لری کولو صلاحیت چې غنی سره ده په دې باندې ولس پوه شو چې د وزیرانو په لری کولو کې دی عاجز دی او نشي کولی چې هغه وزیران چې په خپلو کارونو کې ناغیړي کړي وي اخوای کړي ځکه دوی حکومت په یو سهامي شرکت باندې تقسیم شوی دی او د دې شرکت سهامداران نه غواړي چې هغه خپل وزیران چې دوی په میلیونونو ډالر
دا وزارتونه اخیستی دی په د پیسو په وړاندې، او کله چې دوی د پارلمان څخه رایه هم اخیستله، هر وکیل د پارلمان $10,000 په یو رایه باندې اخیستي، حال دا چې یو وزیر په میلیونونو ډالرو وزارت ته راغلی دی، او دا وزیر چې د عامې روغتیا وزیر دی، د خپل هغه کمې پیسې چې په وزارت باندې ورکړي دي هغه یې نه دي پوره کړي، او نه خپل نیک یا بادار عطا محمد نور ته کم کمیشن چې ورسره منوزل شوی و هغه یې ورکړي نه دي. نو ځکه دلته جنجال او شخړې رامنځته شوي دي، او بل خواته د کندهار د والي بدلیدل هم د هغې خبرې په تړاو باندې شوي دي چې حیات الله حیات ویلي و چې 70% پولیس د کندهار ولایت د تسلیمېدلو په حال کې دي، یا د تیښتې په حال کې دي. نو په همغیو خبره باندې والي برطرفه کول، اوس مهال داسې یو والي وړاندیز ورته کړی چې هغه والي د ناټو قراردادي و، هغه سره تعدین هم څه لانجه لري. نو داسې ښکاري چې د کابل ګوډاګۍ اداره د خپلو وزیرانو والیانو په لرې کولو کې عاجزه ده. مننه شاهین صاحب. الله دې وساته محترم قاضي صاحب. زکه پوهېږم چې تاسو فعلا د جنرال صاحب مبین سره او که تاسو خپل مای خلاص کړي، او ما رقم جنرال صاحب د موږ سره وغږېږي تر څو مینهوال غږ ولوي. او ډېرې ورځې کېږي جنرال صاحب سلامت او سلامونه جنرال صاحب ته به دغه ورکړم. ناصب وای سدای څه خبر وکړي څوک؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جنرال صاحب مبارک، وعلیکم السلام و رحمت الله و برکات. علا در اول قربان در شما دی گلاله و میلمنو سر ناسی و علا در عجر در که میرابانی گرانه موضوع در شدید لگ بواقع گیگه در که موضوع در سگاده و موضوع در قدر چه دی کابل حق حکومت چه پندوس پا پندوس که یا پا حساب دی دو چه نیم پا نیم ده، یا والی است که یا وزیر است که بل دی بل زانه که نیم انم وزیر وزیر نه است که ما استفانه ده کرده، ایا چوک چه ریخیا و یا غی است که یا طلا ویلی چو اویا فیصده پولیس وظیفه پریخی دی وظیفه پریخی دی اغایی است که نو تاسو پا دو باره که دا سکرال گرنایی و لک خبری ایت الله دی خندهار والی بله سکو واقعا ایست شا منفکه که ایست که سبک دو شا دی وظیفه نیست دی خبری بسم الله الرحمن الرحیم. شاین سب تاسو تا و طولو دی لایف کتن که دلتا پا لایف خرانه که ناستم المنو طول سلامونه ورانده کم دسی دا دی کابل اداره چرا منسته سوی ده دلتا دا خلق چی لوروپا نراغلی دی، لغرب نراغلی دی، دا فولبرایتان دوی آلتا پا اروپا که پا اوتلونو که کار که، آلتا سپی منزل، آلتا دی خلقو پیمپری پا که، ولی دلتا راغل الوزیران شول، دا دی بخاطر نیدی چی دا دی افغانانو غم خوړلی دی، یا دلتا دی ملک دی جوړولو دی پار راغلی دی، افغانستان تا پا تریلیونو ډالر راغلی دی، پا میلیاردونو نه پا تریلیونو ډالر. که چیرته دلته غبن نه وای سوی، رشپات نه وای، خیانت نه وای، د خلکو په لوینو سره جفا نه وای سوی، که نور هیڅ نه وای، د امریکانو د اشغال په شتون کې به افغانستان نه اروپا جوړ سوی و. دلته په خپله دوی جګړې ته زمینه برابره کړه، دلته غلا وکړله، د قدرت د ویش مسله چې طالبان هر وخت دوی ته وایي چې تاسو له واحد دریز نه خبرې نه شئ کولی، همدغه خبر ده. یو وزیر لرې کوي، له یو جینه یو څوک راجګېږي، د حکومت په وړاندې درېږي. حکومت چې طالبان د کابل اداره بولي، خو په دغه وجه حکومت سره خو زور وي، قوت وي، قانون پلي کولو دپاره ورسره پولیس وي، اردو وي. دوی خو دغه اساسي قانون نه دبای جوړ کړی ده، صرف طالب ته نیغ نیغ کوي چې اساسي قانون به منې. دلته اساسي قانون چیرې ده؟ د طالبانو مشرتابه په یو فرمان باندې د 34 ولایتونو ټول مسؤلین بدلوي، څوک یې په مخ کې نشي درېدلی. حکومتولي دغه ته وایي، دې ته حکومتولي نشي ویلی چې ته د کابل ښاروال بدلی په وړاندې د یو څوک درېږي او بیا دې مجبوره کوي. دې ته قانونولي نه ویل کېږي چې له درېیم لاس ښځه لبناني الاصل امریکایی بیا په درېیم لاس کې افغانۍ د دریو سړیو نه طلاقه شوې رولاګۍ دې راشي، هغه دې په هغه ارګان باندې تخت و تاجو کې چې دوی ورته قانون مقننه وایي، له همدغه پارلمان نه قوانین جوړېږي، د دې په خاطر چې په نورو خلکو باندې تطبیق شي. دی وایي پارلمان د معاملهګرو یو جای ده، یو سورای ده. هغه وزیران چې دوی رد کړي هغه به کار کوي. دلته بیا قانون چیرته ده؟ قانون د هغه امریکایانو د هغې اشغالګرو په وړاندې چیرته ده چې دلته روزانه خلک وژل؟
خدا له غرب نه راغلی په افغانانو باندې تپل شوی چارواکی دی هیڅ کله د افغانانو په درد نه درمن سوی دی نه د افغانانو پروا کوي صرف خپل جیبونه ډکوي لیاو بایک سره راغلی لیاو بایک سره به بیرته ځي دوی چې راغلی دلته دی په خاطر نه دی راغلی چې دلته د تا غم وخوري تا ته سړک جوړ کړي بیا رغونه وکړي مکتبونه جوړ کړي تعلیمي ادارې جوړ کړي موږ په دې دومره په تریلیونو ډالر کې په ټول افغانستان کې یو معیاري روغتون نه لرو دلته قدرونه شته ډاکټران شته انجینران شته د کار زمینه نه ده ورته برابره دغه شړونګا او بړینګا دا له غرب نه راغلی فولبرایټ د رولاګۍ مېړه دای چې وایي د روسیې او د افغانستان د هندوستان اقتصاد جوړ کړی د نړۍ دویم مفکر ده یو کابل نسي جوړولی یاو کابل د دوی بحری قوا وګړه د پولیسو خته لاندې ناست د پوډر وهي دا د دوی بحری قوا ده نور د دوی کوم اوس د هغه اوس د مذاکراتو لپاره دوی دې ته پرېږده چې خنډونه جوړ کړي خپل قدرت وغځوي تر څو غلاوې وکړي د کرونا د وبا لپاره راغلي پیسې په میلیونونو ډالر هایف او مایلسو نتیجه افغانانو وکتله څلور نیم کیلو غنم دوی اتیا کیلو سل کیلو سره زر ځان سره ګرځوي خو د مظلوم ملت دپاره څلور نیم کیلو غنم بابا راجیک سي ملت له لوږې مري دای شاعري کوي خره په ونه خېزوي ملت دومره مجبوره ده چې د غرمې او د بېګا ډوډۍ نه لري دای د ناټو قواوې راکش کوي د دې په خاطر چې همدغه مظلوم ملت بمبار کړي خپله په قصرونو کې ناست دي د جمعې د شپې او د یکشنبې د شپې رسختیانې په دوبۍ او په عماراتو کې تیروي د ارګ د سیمټي دیوالو شاته هر څه شته لیکن له هغه نه د باندې یو سړی د 2000 افغانیو موبایل نسي ګرځ